Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class سره زه یم یاسر علي او نن به وایو lecture number 14 print classes. پرونی کلاس کې مونږ ویلې و print functions. نن به وایو print classes. که چا lecture number 13 تر شوی کلاس نه کتلې نو تاسو به نن په دې نه پوهیږئ، نو اول هغه وګورئ، وروسته به تاسو په دې باندې بیا ښه پوه شئ. print classes بالکل سیم کانسپټ دی څنګه چې مونږه print functions ویلې وو، خو دلته یوز کیږي keyword د class. A type of class all have whose member functions are allowed to access the private and protected members of a particular class is called print class. نارملی که مونږ واخلو نو مونږه private یا protected members data یا هر کلاس کې مونږه دا نشو access کولی. که مونږه وغواړو چې مونږه پرایویټ یا پروټیکټډ ډیټا د هر کلاس چې وي دا خو دا مونږ نشو اکسس کولی اوټساید د کلاس، د کلاس ته بهر نشو اکسس کولی. اوس پرنٹ کلاس مونږ ته دا اجازه راکوي چې مونږ څه وکړو، member functions are allowed to access the private and protected members of a particular class. چې مونږ ته دا اجازه راکوي چې مونږ اکسس کو د څه شیزم د یو خاص کلاس particular class private او protected members هغه موږ څه کو access کو. دا اجازت موږ ته راکوي. یو سمپل پروګرام پې کوو، تاسو بیا ښه پوه شئ په دې باندې. زه به راشم نو اوپن به کړمه ویژوال سټوډیو، اوپن ویت کوډ. دلته به راشم یو نیو فایل بلته اوپن کړمه. نیم بوله ورکړم چې lecture number 14.cpp. زوم ان به کم پلیټس بلته کې ولګوم. زه کلاس اخلم، یو کلاس زه اخلم، نیم له ورکوم A. ټیک شو، یو کلاس مې واغست، هغې له مې نیم ورکو A. اوس دې ځای کې زه پرایویټ ډیټا ممبر اخلم، پرایویټ کیورډ مې ولګاو. زه ډیټا ممبر اخلم چې انټیجر A او B. دا مې څه واغسته، ډیټا ممبر مې واغست پرایویټ، دا به زه اکسس کوم په کلاس B کې. نو دې لپاره دلته کې زه راځم او زه دلته کې پبلک اخلم، یو کنسټرکټر جوړوم. نو کنسټرکټر موږ څنګه جوړو، د کلاس نیم واخلو. ټیک شو، دا اتوماتیکلی کال کیږي. زه A ته اساین کوم په دې ځای کې 10 او زه B ته اساین کوم دلته کې ویلیو 20. کنسټرکټر به ان شاء الله نیکسټ کلاس کې تاسو وایي دا څه شی دی، خو کنسټرکټر زموږ سره اتوماتیکلی کال کیږي او د دې ریټرن ټایپ نه. دې ته موږ څه وایو، او د دې نیم به سیم نیم اف د کلاس وي. دې ته موږ وایو کنسټرکټر. اوس دې ځای کې زه لیکم د کلاس نه بهر ته راوځم او زه اخلم بل یو کلاس. کلاس له زه نیم ورکوم کلاس B او سیم چل دلته کې هم کوم، خو دلته کې زه لیکم پبلک. که فرض که زه پبلک ونه لیکم نو زموږ سره دا اتوماتیکلی پرایویټ کنسیډر کیږي. زه بلته کې څه کوم، خامخا پبلک زه لیکم. په دې ځای کې زه یو فنکشن جوړوم، اخلم، لیکم چې واید شو. دا زموږ سره یو میتھډ دی یا فنکشن دی او نوم ولا ورکو واید شو A. A مولا ولې ورکو، په دې ځای کې زه ابجیکټ جوړوم د کم د A کلاس او نوم ولا زه ورکم OBJ. دا مې یو ابجیکټ جوړ کو د A کلاس، نوم مې ولا ورکو OBJ. دلته کې زه اوس بهر ته راوځم، باډي اخلم د دې اپ سکرین ډسپلی کوم. څه ډسپلی کوم په سکرین چې د ویلیو اف A او دې ځای کې به زه څه واخلم، زه به واخلم چې obj.a. obj دا چې کوم ابجیکټ ما اغسته دی په ذریعه سره څه کوم، دا A چې کوم ډیټا ممبر دی، پرایویټ ډیټا ممبر چې موږ اماوسه دا به زه کال کوم دی په ذریعه سره ډاټ A. ټیک شو، او دې ځای کې به زه ورکم اینډ اپ لاین، ځکه چې دویم هم مو سره شته چې هغه څه شي بیا
په جدا لاین کې راشي. په دې ځای کې زه بل اخلم دلته کې یو بل فنکشن په ځای کې زه واخلم چې وايرډ شو سوري باندې نه بهر به راوځم. زه اخلم یو بل میتھډ یا فنکشن ورته هم ویلی شو چې وايرډ شو او د بی کلاس مطلب وايرډ شو بی مې دلته کې ورکو. اوس د بی کلاس یو آبجیکټ جوړم دلته کې، نو زه به واخلم ساري د ا کلاس آبجیکټ دلته هم زه بل جوړوم. دلته به زه واخلم چې او بی جی څنګه مې چې بره جوړ کو دغه شان مې دې ځای کې یو بل هم جوړ کو. دلته زه راځم د دې باډي اخلم، د دې باډي اخلم او دلته کې هم زه په سکرین سمپل ډسپلی کوم. دا میسج کنټرول سی سره به کاپی کم، دلته راشم کنټرول پلس وی سره به پیسټ کم، چونکه دې ځای کې موږ ډسپلی کو د بی ویلیو بره ا ویلیو ډسپلی شوه، دلته موږ ډسپلی کو د بی ویلیو او دې ځای ته به راشو زه به ورکړم چې او بی جی ډاټ بی. ټیک شو، دلته مې څه ورکو او بی جی ډاټ بی مې ورکو. اوس دلته کې هم د کلاس نه بهر راځم او مین فنکشن اخلم. زه به واخلم چې مین فنکشن یا انټیجر مین به واخلم. ټیک شو، انټیجر مین مې واغستو او دلته کې زه راځم یو آبجیکټ کریټ کوم د ا کلاس، نو ا د کلاس نیم مې واغستو، ایکس مې یو آبجیکټ واغستو. دلته کې راځم د بی کلاس یو آبجیکټ کریټ کوم، نو بی مې د کلاس نیم واغست او دلته کې راځم وایس اخلم یو آبجیکټ نیم مې واغستو. اوس دلته کې دا دواړه زه څه کوم کال کوم، دلته به زه ولیکم چې وای ډاټ شو کوم والا کال کوم د ا والا به اول کال کوم او دلته کې بیا راځم خلته کې موږ خامخا ارګومنت پاس کوو، نو زه دلته کې پاس کوم ایکس، دلته موږ دا اغسته کنه. اوس ټیک شو، په دې ځای کې زه اخلم دلته کې چې وای ډاټ شو بی والا چې کوم فنکشن دی دا کال کوم او دې ځای کې به زه یو پیرامیټر پاس کوم، ارګومنت په زه پاس کوم څه شي زه ایکس په دلته کې هم پاس کوم. ټیک شو، داسې راځم تاسو پوهه کوم. که تاسو وګورئ ټول پروګرام به تقریبا ټیک وي، څه ایرر به دې ځایونو کې نه وي، خو صرف 2 ایررز زموږ ته راکړل شوي او دا خبره موږ په تیر شوي لیکچر نمبر 13 کې هم کړې وه. که تاسو وګورئ دلته کې موږ اغوستلی او بی جی ا په دې ځای کې ایرر دی او په او بی جی بی کې ایرر دی. دا ولې ایرر دی؟ دا A او B دا په کوم ځای کې موږ اغوستي؟ دا موږ اغوستلي په کلاس A کې او د کلاس A موږ دا ډیټا اغوستله پرایویټ ډیټا ممبر. دلته موږ څه وایو د A او B ته ډیټا ممبر ورته وایو او دا موږ څه اغوستله پرایویټلی اغوستل. پرایویټ خو موږ دا ډیفینیشن کړی چې موږ آوټساید د کلاس نشو اکسس کولی. کمپایلر موږ نیسي ګیره چې خبردار تاسو ولې پرایویټ ډیټا اکسس کوئ. دې ځای کې ته موږ ویل چې موږ ته A کلاس اجازه راکړلی چې موږ دا څه کو، دې ځای کې ورته ویل چې موږ دا اکسس کو، خو کمپایلر وایي چې نه لیکل به ترې راوړئ چې دوی ماته اجازه راکړلی، زه به تاسو بیا پرېږدم که نه ادروایز به تاسو زه نیسم. د کمپایلر مثال د پولیس دی، ښه موږ به څه کوئ ګیره یم. اوس موږ پرمیشن راخلو د هغو نه به لیکل راوړو، اجازت به راکئ چې دا ډیټا موږ څه کو اکسس کو. نو څنګه چل به وکړو؟ داسې کار به وکړو چې را به شو دلته کې د بی کلاس نه مخکې چې کوم دا A کلاس کومه باډي ده دې کې دننه په دې A کلاس کې دننه به زه څه ولیکم، زه به واخلم ساینټکس داسې دی چې زمونږ کوم کیورډ دی د پرنټ اف آر آی ای ان ډي هغه به واخلو. بیا به دې ځای کې زه څه واخلم د کوم کلاس دپاره چې پرمیشن ورکوو هغه کلاس به واخلو. نو کوم کلاس دی زموږ سره هغه کلاس بی دی که نه، دلته کې ما دا ورکو چې کله یې پرمیشن ورکو. اوس راځم ګورم چې دې ځای کې څه چل وشو، ګورئ ایرر ختم شو. دلته کې A چې کوم ایرر مونږ ته راکاو هغه هم ختم شو او B چې کوم ایرر راکاو هغه هم څه شو ختم شو. ولې؟ مونږ دا د پرمیشن راواغست. ټیک شو، دی وایي چې دا کلاس دا A کلاس دا خبره کوي چې دا کلاس B زما سره دا زما فرند دی. ټیک شو، نو کلاس B فرند شو، نو کلاس B ځکه پرایویټ ډیټا د کلاس A اکسس کړه. پروګرام ته واپس لږ وګورئ. دلته مې واغستو کلاس A پرایویټ ډیټا ممبرز موږ 2 واغستو او پبلک ما یو کنسټرکټر دې ځای کې څه کو کریټ کو او A ته مې اساین کو 10 او B ته مې اساین کو 20 چې موږ ته په سکرین دا ډسپلی شي دغه شانتي.
فرند کلاس مې بل واغسته او سالتي دا مونږه دې لرستو راځو چې دا مونږ ولې واغست او دا الریډي مونږ ایکسپلین هم کو بل باډۍ نه بهر راووتو د A کلاس کلاس B مې واغسته او پای کې ډایرکټ مې واغسته پبلک ټو میتھډز واغست نمبر فرست مې واغست واید شو A دا شو A مور نوم ورکو او د هغې A کلاس مې یو ابجیکټ جوړ کو او بي جی مور نیم ورکو په دې ابجیکټ کې ما ډسپلی کړو چې د ویلیو اف A obj ډاټ A ما څه کو دې ځای کې نه د دې ابجیکټ د نیم په ذریعه سره دا ما کال کو دا A ډایرکټ مې کال کو د A ویلیو نو ځکه مونږ ته ایرر به راکاو نو ځکه مونږ ته ضرورت د فرند فنکشن راغی دا فرند کلاس سوري دا شان می شو بی دا مې یو نیم ورکو میتھډ لا او دغه شان چې کوم ابجیکټ مونږ کریټ کړو بره هغه شان دلته کې هم ما کریټ کو او دې ځای کې ما کال کو سمپل خبرې دي اهم کار چې کوم شو زمونږ چې نن ټاپک دی نو هغه سو فرند کلاس وو اوس دې ځای کې چې مونږه پرایویټ ډاټا نشو ایکسس کولای د هر کلاس چې وي خو مونږ نشو ایکسس کولای مونږه پرمیشن راخلو دې ځای کې مونږه پرمیشن راواغست ورته مې وویل په دې کلاس A کې چې کلاس B زما سره فرند دی فرند کلاس مې ملګری مې ما پرمیشن ورکړو بس دا چې څه کوي کولای شي دا زه رن کوم چونکې دا زه ټول ډیلیټ کوم چې تاسو ته لږ ښه واضح ښکاره شي دوباره به رن کوم دا ها ایررز دی پکې نو ګورو چې څه ایرر دی واپس په دا زه ها ریټرن څه چلم کړلی په کوم ځای کې چېرته کې مونږ ویلیو نه ده ریټرن کړې ښه دلته زه راځم او لیکم ریټرن 0 دا به د سیو کم دوباره به رن کو ده ټیک شو اوس اصل کې مونږه ریټرن 0 نو لیکل دا غیر راکا بر ما انټیجر راغسته او چې ریټرن ټایپ یې څه دی انټیجر دی خا دې ځکه کې د a چې کوم ویلیو هغه ماته 10 راکړل شو او د b چې کوم ویلیو هغه ماته سره راکړه 20 راکړه نو ډېر سمپل پروګرام او خاصه پکې نشته دی امید ده چې تاسو ته یاد وي که تاسو په دې باندې نه پوه شئ نو بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې تاسو کمنټ کولی شئ او که تاسو زمونږه پلی لیست نه اکسس کړی نو لاړ شئ یوټیوب ته زمونږه آی ټي انلاین اکیډمي او پلی لیست هغه اکسس کړئ که ویډیو مو خوښه شي نو ملګرو سره شیر کړئ لایک کړئ او د حوصله افزایي دپاره کمنټ هم وکړئ نن پورې دومره کافي دی د الله